نعلم دا كونه چه دا امام شافعي دا وجه تا گورا اوه چه تا بنده تا پسینه بانگه لاس که ده نخده خود دین زیاد حق دار ده چه تور تا پا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذب داره چه دا نون نلانده بلاس گلی ولی اوه چه پسینه لاس که ده نو لگ بدا سینه او دا خدای پا مخ که نیغ بنا ادره گی سر تیتی باورتا ادره گی دا لوی خلکو دا لوی شان تا گورا اوه چه پنامه دا سلاس که ده نو قدرتی طور با دور پس سر را جیت شی او چه دسی لاس گیدی خود دسی بایی کنه او چه دسی لاس گیدی نو دسی بایی نوی چه دسی خنه دل تا لاس گیدی چه سر دور پس را جیت شی او تصور بیدائی چه اللہ زار وقت استا پا مخ که سر جیتی هم زمار وقت استا پا مخ که سر نگوی دا جزی اختلاف ته جزئی اختلاف دا معنا دا چې کچا دل تلاس کې خو مونځ کیږي او کدل تلاس کې خو د امام مالک مذهب دا دی چې لاسونه به د زړه نیولې په مانځه کې داسې به ولاړې تړې مړې دی نه داسې به دا نور احمه ورته وایي چې ول وزه نشم تړلی نو وایي چې ته ځکه نشې تړلی چې امام مالک د بادشاه سره اختلاف راغلی په دې کې چې قرآن حادث دی او که قدیم دی دا نقوش دا قرآن چه دی دا حادث دی او که قدیم دی نو حادث او قدیم بانی او زدتا سو چر تا دا منطق مسئله دا دیرا مزیدت گونی پا دیرا طالبان یا علماتی پویگی او چه قرآن حادث دی او که قدیم دی نو امام مالکوی چه قرآن گون پا اعتبار دا نقش سر حادث دی او پا اعتبار دا معنا سر قدیم دی لیکن چونکه دا قرآن خدا کلام دی نو زور تا حادث بلکل نشم بیده حادث نو بیده بادشاہ لیے دے ونی ہے لیے تڑلو اور جیل کیوا چلو دالا سنے اور درست ہو تڑلنا چھوی تڑلو نو پدی زہینی باندے پکوتا کو ہوالو چھ پکوتا کو پدی زہینی ہوالو نو داو گی پی ما تکڑی چھو گی پی ما تکڑی نو بے پریخو چھ پریخو نو اگو گی ما تی اگو بگیا چھ نیس کولو نو بلا سے تڑلے نشو زرم دے لازمی ولے ہو چھ زرم دے لازمی ولے نو چاچی کتلے ویسا وقت کی پس زرم دے لازو ناغی را خیال کرے چھے جوڑے دے امام مالک مذہب دا دے چھے لاسو نا غزوران نیتے مجھے دن کی دالی دنی دی چھے دے امام مالک مذہب دا دے حالانکہ دے امام مالک مذہب دا نو اگر دے عذر دے وجہ دے لاسو نا غزوران نیو جی لاسو خیال دا رہا ذکر چھے انگی پی ماتی کرے دا امام دے دین اور دے ارلو خلاف دا اگا امام مالک دے چھے پا مدینہ کے اسے دو او د بغداد بادشاہ ورته جواب راولېګل چې یو څو ورځې له بغداد تراش د ورته جواب وکړل چې زه اوسګار نه یم زه نه اوسګار بادشاہ ورته جواب راولېګل چې یو ورځې له فراشه د خدای بندا او تاسو په ایمان او زمونږ د پاکستان صدر به لغاری ورته وایي په چې لغاری څه ټکی دی چې ورپورې لکه کړی دا خو موږ څه دی فاروق لغاری یہ چوس لغاری سا قوم دے کا کلے دے کا وطن دے خدای راستی کمی پہ سوچ کرے کار میں سے دے او چھ لغارے سو نچ شے بھئی ادا وزیر اعظم سے نہیں ہے معراجم شو خالدم شو اور یہ سری پہ سے درے درے لکائے لگے دری معراج خزان دا معراج دے کا نا دا خالد پہ کے دیکھ اس صدر لغاری جواب رونی گلی چھ بجدگر ملا سے یہ سو رجل فراش گبور تچوان چھ قربان قربان سو ورځو لا نه میاشت ولا بدل خدای نو دا زمونږ چوغو والا چې دي دا به وي کنه دا د جمعې په ورځې چې جوبې اچوي دي په ایمان درته ما سره چوغې پرتې دي کله وخوړې زمیر مې نه غواړي چې د اختر په ورځ یا د جمعې په ورځ یو نوی شان مې جوړ کړی یو په ممبر ناست یم او خو چې څنګه اته ورځ ویم دغسې د جمعې په ورځ مې نه نه زمیر نه غواړي چې چوبا جوبه مې اچولي یو سبا یو لوی قمقمه مې ځان نه جوړه کړې ده څنګه چې دا نور اته ورځې داسې به د جمعې په ورځم یم څنګه چې دا نور اته ورځې داسې به د اختر په ورځم یم امتیازي شان جوړول چې دي دا مې ضمیر نه و چې څنګه وي داسې دا د جمعې په ورځې باندې خاص سنت اغوستل او ږیره ګومنځول او پکې ګونګروګان اچول او که نه دا مې نه لګي حسن حسن داسې شی دی چا په لباس نه جوړیږي حسن داسې شی دی چې د غلو ټوکرۍ دې په سرین تې لاندې ښایسته به ښکاري وایي په ایمان داسې ده که نه ده چې ښایسته وي ښایسته او خدای ښایسته پیدا کړي نو چې د ګنګۍ ټوکرۍ په سر وي
نوم بم دلان دے خستا خائے او چھے بدرنگی کڑی را خواری دے پزان کڑی بے نظیر غریب بڑی را خواری پزانو کڑا خود مخی دے شوتر پشانو اگدو نو دا سڑی را خستا با نختارے دا خواری بڑی را پزان کولا سلور خوزان تا خز ساتلے وی چاگی بورتا سہر میک اپ کولو لیکن انتا چھے دا سڑا سرین دی کدی خیال کرے یو بل چل درتا ہو پدې دفترو کې د افسران دي دی دا کټوخه گنجوي دي کنه زمون په شان دلته نه ویختار جدي نه غي دا د دې زې ویختوګ د کړی د دې دې او دا دا چې ورارولي په گنجي دې دا په گنجي دې باندې دا چې ورارولي او گنجي دې د دې زې ته ویختو باندې پټ کړی بده نو کاسته کیږي نه هم حسن ځان له شه دې چې الله پاک چاته ور کړی چې د ګنګي ټوکرای په سرین تلاندې خسته ښکاری او کله دنیا اوره پودرو نه په ځان مګریم چې خسته نه الله خسته دوه قسمه یو خسته د عملی او یو خسته د صورت د عمل او د صورت خسته ته ډوره وسونه چې پچا کې جمع شي دا د خدای لوی نعمت ته زما دي ځان ارض مې دا چې امام مالک تا بادشاہوی چی اللہ بندہ یوی ورزی تا خود بغداد تراشا یوی ورزی تا امام مالک ور تا جواب لے گلو اس دیمی نیتا گو را جواب ورو لے گلو چا دا بغداد بادشاہ زما دی دا خدا پزاد قسمی چی پا مدینہ کے زد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر پا خواہ کی اسے گم چی دا دا قبر خواہ ستا دا بغداد پا کولی بادشاہ ورنکم یو جا انتا دا دا قبر پا خواہ کی ناستا تا پټول بادشاہ قربان او ستاټول بادشاہی په قربانو که سکار دی نه بل راشه زه درتلو والا نه دا غشیر دی چې رحمان بابا تا اورنگزیب بادشاہ وي وته کله کله زما دربار ته راځه د مغولو بادشاہی وا او کله کله ته زما دی دربار ته راځه نو دی ورته سو وي دی ورته وي چې د یار در په هزار درمان ورنکم دیار درد په هزار درمان ورنکم آشنایی بدی په این و آن ورنکم اے اورنگزیبا زش پاور از دیار در گورم په خدا قسم کستا د ټولی دنیا په بادشاہ باندې دیار در ورکم زماستم په خورو کې اخکاری ماتا دیار در نو دیار در بطا هزار درمان ورنکمان آشنایی بدی پا این و آن ورنکمان که یو ظلم دی زلفی پلاس کیوزی که یو ظلم دی زلفی پلاس کیوزی یو وقت بدی پدرس جهان ورنکمان ستا تر زلف پور موری زلفی سگی خشاک بد چمن ریحان ورنکمان سو او نوی نمستا سترگی که خدای کان دی ستا سترگی می ترطولی دلی نی سو او نوی نمستا سترگی که خدای کان دی عزرائیل لبتر حغیزان ورنکمان تسم رلوی دعوانا عزرائیل سوک دے چه ما ترانیز دیشی چه ما ستا سترگی نی لی دلیو مالا با عزرائیل مخامخ راشی سمرا لیا داوال عشق دیتا سو نوی نمستا سترگی که خدای کان دی عزرائیل لبتر حغزان ورنکمان پر احمان داستا دشند جام حرام دے پر احمان داستا دشند جام حرام دے سو دخپنوی مجام تاوان ورنکمان تا د شوند دام به زما خپل سره اله لګي چې یو جام مینا زما د بدن نوځي او دغه په قربانای کې قربان شي رحمان دا ستا د شوند جام حرام ده سو د خپل نو جام تاوان ورنکما عزیزانو حسن هغه شی ده چې هغه په لباس چا کې نه راځي هغه په ځان جوړولو چا کې نه راځي او قدرتي شی ده چ اللہ پاک چاہتا ورکڑی او عالم پہ تماشائی تا اس تا پتا دا تو دے اسمان کی چکم مخلوق اسی گی
دا غشمار یو خدای ته معلوم دی بنی آدم ته پته نشتا یو خدای ته پته ده هغه ټول مخلوق خدای ته درخواست وکړو چې یا الله دا هستی چې تا کوم په ځمکه پیدا کړې ده او ځمکه او ټوله دنیا د هغې په کتو باندې مشرف شوه خدای یا مونږ ورولېږه ځمکې ته او یا خو یو ورځې اسمان ته هم راوله چې مونږ هم لږ وګورو د اسمان دنیا خدای ته درخواست کوي چې مونږ خو هم یو ورځې وګورو نو دا معراج ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تلی و دا د اسمان د دنیا درخواست خدای منظور کړو نو ولی وروستو او ورته ویي چې هغه دا دی وی ګورئ نو ملایکې اوس رحمان بابا وی نبغوری رحمان ولی هغا مختا نبغوری رحمان ولی هغا مختا ملکی چی ده حسن تماشا کا ده کم مخ تماشا چه ملکی کئی اغم سمخی کنا اغم سشان او جامعی چنگا بی جامعی لنگش لیدل او یورزی یو صحابی راغو لنگ راوڑو گو یا رسول اللہ استاسو دا لنگ زور دے دا ہوا ہے آغای وطللو بلی او ناس تو آغا ورطل بل سیب دا کم لنگ چی تاو ویلو دا مال راکا بے خواب حضور علیہ السلام بیا کور تلارو او آغا زور لنگی وطللو آغا نوی راوڑو آغا لے ورکو صحابو ور تا پا غصشو چا اللہ بندہ دا حضور لنگ زورو او دا ولی تی تاو آغست اور تل بخدای مې دي قسم چې دې د پاره مې نه دی اغسته چې دا لنګ زواما دا لنګ د پیغمبر بدن پورې لګې بلې دی دا به ځان سره کېدم چې زه مړ شم چې دا زما کفن شي کومه کپړه چې د پیغمبر بدن پورې لګېدلي او هغه زما کفن شي نو ماله به قبر کې نږدې خلک څنګه درځي ما نه به څوک تپوس څوک څنګه کوي زما عزیزانو عرض میں داو چھے ہر سڑے دا دے اہل ندے چھتا اغنہ پختنہ دا دینوں کے نپے ہر سڑے پوئی بلدہ چھے دیر خلق دا سن دی چھے خوب ہو گوئی بس ارچاتے ہوئی دسے خوب ملی دلے یارا چھے دے سمت لب دے نا نا دا خوب لی دا دا زمان سمرا صبح سرحد چھے دے سمرا پا دے تول صبح سرحد کے با دا خوب پا مطلب چی پوئی گی پینزه قسم نئی منعی دا خبره دا خوب پا مطلب چی پوئی گی پینزه قسم ام نئی خیال امرا اس منگا خوب اگرو اگا ارچا تا بیانو اگا چه ارچا ہوئی نو یو سڑی خوب لی دلیو چه زما یو خطا پا مشرق دا و یو پا مغرب دا نو دا ما غندی لر آگه وی جی ما خوب لی دلیو چه زما یو خطا پا مشرق دا و یو پا مغرب دا نو هغه ورته وویل ښه دی چې شلیدلی نه یې چې یو خپه دې په مشرق ده او یو په مغرب ده چې په منځ به شوی نه دا یې تعبیر وله وکړو علامه ابن سیرین ته ورغی علامه ابن سیرین په خوبونو کې امام د رویا دی هغه ته ورغی وی صاحب ما داسې خوب لیدلی دی وی بل چا ته خو دې نه دي ویلي ویل یو ملا ته مې وویل هغه راته داسې تعبیر وکړو زر ویل خدای دې بېخو باسه که هغه ته نه وی ورغلی نو د مشرق او د مغرب بادشاه شوی به وی خو هغه چې څنګه تعبیر وکړو بس خبره لاړه راغه کینی د مشرق او د مغرب بادشاه به وي نو هر سړی د دې اهل نه وي چې هغې ته سړی خوب ووایي تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و چې یو خوبونو کې ډېر احتیاط کوئ یو په مسلو پوښتلو کې هر چا نه دې کې ډېر احتیاط کوئ هر چا نه مه کوئ لکه تېره جمعه ما تاسو ته وویل چې درې بچي پس مونږه یو خزه او خاون جدا کړه چې ته سره رودلې او یو مولا ورته فتوا ورکړې وه او هغه خپل خور سره نکړه درې بچی پس سره جدا شو نو دا د تیر او دو مسله چې ده دا ډېر انتهایي باریکه ده او انتهایي نازکه ده دا مګوره هر چا نه پوښتنې مه کوئ د دې پوښتنو خاص خلق دي اوس یو مهرباني به کوئ چې د دې میاشتې به لږ ډېر زیات خیال ساتئ خدای فضل مونږ خو د جمعې روژه نیولې وه زمونږ د جمعې ټیکو خطه که نه د خالي په شپه بیا پته ولګېده درته مونږ د جمعې نیولې وه اوس رویت هلال کمیټي ده که مردار کمیټي ده هره بلا چې ده اوس مجتهد څه ته وایي
یا د مجتهد درجه صدا په دې پیمانه وای تاسو پوهیږئ یا تاسو ته پته لګی چې مجتهد څه ته وای یا د مجتهد درجه صدا دې تاسو پوهیږئ مجتهد امام ابو حنیفه رحمت الله له اول نمبر بیا مجتهد امام شافعی رحمت الله له دویم نمبر بیا مجتهد امام مالک رحمت الله له دریم نمبر بیا مجتهد امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه سلورم نمبر دا ائمه مجتهدین ائمه مجتهدین کی تفصیل زده تاسو په ولا نشم دومره لاند وخت کې او دومره درته وایم چې د مجتهد خبره پلکو سندانی لکه لاندې سندان څنګه مضبوطی دا څه په پاسه پلک می نو د مجتهد خبره داسې اوس مون اون دې ټکو پتی تا وګوراو دا ائمه مجتهدینو په یو اجتهاد باندې اعتراض کولو ته وګوره اوس په دې ائمه مجتهدینو کې دا یو ټکی یاد کړئ نور باندې خو پوهیږئ نه چې په ائمه مجتهدینو کې اختلاف دوه قسمه یو اختلاف اصولی وي او یو اختلاف فروعی وي اصولی اختلاف په ائمه مجتهدینو کې نشته مثلا خدای یو دی دا اختلاف په ائمه مجتهدینو کې نشته چې ګنی یو مجتهد وای چې خدایان دوه دي رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دی دا اختلاف په ائمه مجتهدینو کې نشته چې ګنی خاتم النبیین نه دی حدیث دا د پیغمبر فرمان دی او دا وحی ده په دې ټول ائمه مجتهدین متفق دي قرآن د خدای کلام دی دا وحی ده په دې ټول ائمه مجتهدین متفق دي اما اختلاف جزئی او دا اصولی اختلاف و نو اصولی اختلاف چې دی هغه په ائمه مجتهدینو کې نشته جزئی اختلاف څه ته وایي مثلا امام شافعی وایي چې تاسو مونځ کوئ لاس په سینه ږدئ ولې ولې په سینه وایي وګوره تاسو یو بني ادم ته چې احترام کوئ نو په سینه ورته لاس ږدئ نو خدای خو د دې نه زیات حقدار دی چې ورته په سینه لاس کړي دی وجه وایي اسې د دې لویو خلکو د وجې تم خیال دی ماما سم کینه پلتای وه سم کینه پلتای وه سم کینه داسې ناستې لکه چې داسې راغلیا ناستې داسې داسې کینه ما ته لکه غشې نو راغلی نو راغلی به دې زه څه کمه چې سم کینې نه خبرې ته غوږ نه دي داسې ناست زه درته ایماني وایم چې ما کې دومره تاب نشته چې زه تاسو ته تقریر وکړم خو تاسو کې څوک زبرګان راځي او نیکان یی خ خلک استاسو برکت ته چې دې روزه کې ما ته دا توفیق خدای را کی چې استاسو مخ کې تقریر وکړم یعنی دا به تاسو ما نه چې ما ته دومره تکلیف ته چې زه د شپې تراویح هم نشم کولای د په ولاړې مونږ هم نشم کولای په ناستې چې کوم هم دا را پسې ناستې دي دې ګوري چې زه څومره په تکلیف باندې کوم خو دا تاسو خ خلک خوشحاله اوسئ او خدای هم ښه ساته د ستاسو برکت ته دستاسو برکت دی دستاسو برکت